ما هي تكلم فكر نكوت افغانستان تباقي پیدا شویم روزل شویم او در طول حوادث می د افغانستان د خپل وجود سره لمس کړي او تیر کړي ز په خپل ملک نه خپل وطن نه د سجلا وطن شو پاولین ساتو کې چې طالبان کابل ونیو ما ته ما عکسونه راولېږل څه چې مبارک هم شدا دی تاسو پر کور باندې اولین قبضه د دوی وه تیاره که که نستو تیاره پرواز لپار آماده و چه متاسفانه پا آخری لحظه که پایلوت اعلان و که چه تیاره که خلق ده سلا سره دن نشیوی دی نو پمده واجه بانده دی پرواز نشی کوای او اغا وقتو چیز پویش اومد چه پریختی ها سره شاو خواته میکته او یا فیصد مسافرین اغا پاسپورت و بوردن پاس و داشه اندرلوده دیش فیصد اندرلوده او ترده ها دا پوری مسافرین دیر شد چه پا دری نفره چه اوکی که دیو گخته پینزه کسان کینی نو سخت مایوسی سر متاسفان اغاش پا مو پا مغا کچنه چه اوکی باندی تیره کرده پا تیره کی چه هوا سیستم کار نکو و چراغونه خاموش و صرف اغا دا تیره دروازی دیو خلاص ساتلوی اولان دی اسکارو او نور خلقو دیر زیاد شور ما شورو د امریکایی اسکار په مخ کې چې یعنی نیم متر فاصله منګاغې نه درلوده په قنداقو وهل شو او مرمۍ په موږ باندې تیرې شولې سربیره پر دې چې دوی مداخله ونه کړه متاسفانه دوی هم فایرونه شروع کړه هوایي فایرونه کومې نور دا قوت قدم اخیستو له لاسه ورکړي و پښې مې زخمي و ژوبلې شوې وې نو په کوم شکل باندې چې زه میدان نه ووتم هر یو چې به رایه لیده فکر کوه چې یو سل کلنه ښځه ده چې په لاره باندې نشي تلی سربیره پر دې چې متفاوت جامې مې اغوستې وې او ما د چا خبره درې ټیکرۍ مې په سر و په هر صورت باندې ووتم او تر هغه ځای پورې چې موږ ته یې پناه راکړله څلور موټره موږ په لاره کې تبدیل کړ او هیڅکله هم وطن نه جلا وطن شوی نه یم مهاجر شوی نه یم تازه دی مګر ډېر درد لرم ډېر درد لرم تکال صاحب اوس پوهېږم چې بې وطني یعنې بې هویتي ده او هغه چې په دغه رقم سور اور باندې وطن سوځي